افغانستان د ملي لوبډلې کپتان اصغر افغان وایي هڅه به داوي چې له ایرلند نه دریمه شل ورځې لوبه هم وګټي. د په دې باور دی چې هر لوبه مهمه ده. افغانستان د دریو لوبو په لومړۍ لړۍ کې وار د مخه 2-0 وړاندې دی. د دریمې لوبه پایلا د لړۍ پر ګټلو ډیر اغیز نه کوي. عنایت الحق یاسینی لومړی له اصغر افغان نه د لوبډلې د چمتووالي پوښتنه کړې. موږ چې کوم دوه میچونه کړی دي هغه مبارکي ما ټول افغانان ته د افغانستان غیرتي ولسته نن موږ دریم لوبه د فاینل ده. موږ به ان شاء الله کوشش دی چې موږ خپل مثبت لوبه کو. موږ به دا نه وایو چې موږ سیریز ګټره ده. موږ د پاره هر لوبه هر میچ فاینل ده. موږ کوشش کوو چې موږ خپل میچ وګټو. په دویمه لوبه کې تاسو یو بدلون راوستي او د عثمان غنی په ځای شفیق الله شفاق خو په ظاهره باندې د کامیاب بدلون ثابت نشو. دا کرکټ ده. اس کلم دا ضرور نه ده چې یو لوبغاړی چینج کوم دغه بل لوبغاړ ا کامیاب ثابت شي. د هر ټیم یو پلان شفیق الله شفاق موږ تاسو معلوم دي کاغه موږ ته پته شي څنګه چې نن دغه پوزیشن وکړي تاغه ولاړ وي دوه درې شاټ دی وخت کله سو پنځه د سوشل رنځ کیږي دی وخت کې سو پنځه سوشل رنځ نشي کولای. او دی هر یو ټیم یو پلان ا کامیاب دي هم شي ناکام دي هم شي. نو ان شاء الله موږ کوشش دی چې پاینده میچونه کې پلان سره بل پلان سره لږ کامیاب شو کېږي. دا د جمعې ورځ یلو به تاسو ګټي او کنه سیریز تاسو وګټلو دا به تاسو په مورال باندې په راتلونکو ورځنۍ لوبو باندې تمن تاثیر کوي. خامخا چې کله ته یو سیریز ګټي او یو ټیم ته مسلسل ماتې ورکړي نو هغه ټومېټیک د فشار لاندې راځي. ځکه دوی سره د موږ ون ډي میچونه هم دي ځکه دوی دا هوم کنډیشن ده. دلته موږ دوی ته ماتې ورکړو نو دوی هغه مورال بالکل غورځيږي. نو ان شاء الله موږ به کوشش دی چې دغه نن کوم مسابقه ده دې کې موږ ته ماتې ورکړو دا پرېشر د افغانستان په دې باندې برقرار وساتو. په دویمه او په اوله لوبه کې حضرت الله ځاځي ډېر خو وځلېدو. ماشاء الله ډېر زبردست ډېر خو وځلېدو کې هیڅ شک نشته. او ان شاء الله نو به کوم کوشش کوي چې خو ځلېږي ځکه چې کوم میچونه 2-3 لغه هغه 1300 لغه لاړل هغه تاریخ کې لیکل شو. موږ به کوشش دین موږ به سوچ دین نو رسته کو موږ به کوشش چې نن خلو بو کو. بعضی وخت چې کیږي سره دوه میچونه وګټي دریم ستیا خري دات خو بنوي نه ما بل خو زما په کپتانی کې دا خبر نه سم موږ پر هر میچ اخرنه اونلاین میچ ده. نو موږ هیڅ کله لوبغاړي ماشاء الله دا معلوم دی هغه ته هغه هر میچ سیر ځخري هغه ګټلې او کبلې هغه دې هغه ته هر میچ اخر میچ اصغر افغان له عنایت الحق یاسینی سره خبرې کولې. افغان وکټ ساتي او وکټ ساتي او تکړه بیټسمن محمد شهزاد وایي د لوبډلې همکاري او په انګلند کې پرله پسې روزنې دوی د ایرلند په وړاندې سیالیو ته چمتو کړي دي. محمد شهزاد باوري دی چې که همداسې لوب وکړي په یو ورځنیو سیالیو کې به هم ایرلند ته ماتې ورکوي. د افغانستان او ایرلند ترمنځ لوب کې افغان لوبډله په شل ورځو سیالیو کې وړاندې ده خو په یو ورځنیو لوبو کې ایرلند برلاسه ښکاري. عنایت الحق یاسینی همدا شی به راسر ملګری شوی. یاسینی صاحب فکر کوم یاسینی صاحب ته ورسته ورسنیګو خو راځي اوس د مرکه وورو تر نور مسابقې هم دي سیزونه شته ده. نو دا دی منی یو مینټلی پرشر سمون ته و دا دی منی کوي چې بیا دې دا سوچ په کرو کې شو ولا دې هم د کور کې مات را کړو نو زمونږ فشار به وي. ستاسو فکر باندې د بری راځم سو ټیم ورک او په فیلډینګ بولینګ بیټینګ ټولو کې تاسو ښه کار کړی او تاسو دې ز ټیم او بالکل ټیم ورک لاول ډیر مهم دی. مهم ټول نه زیات ټیم ورک دی. دا غیر نه رسو کته څو غوړي چې موږ ډیر وخت نه سره یو ځای یو به یو ځای کې تمرینونه کوو کیمپونه هم لګیدل موږ شل بنځي شو چې مخ کې لس پنځه لس ورځې مخ کې موږ انګلند ته راغلو ولتم تمرینی کیمپ او میچونه موږ سلور دانه سلور ونه موږ ټل نو د دې هم دا هغه چې موږ ډیر مخ کې راو موږ کنډیشن سره بدل شو د دې جی پی چینو سره ځان یو ځای کو نو زکه موږ سیریز وګټو. ان تاسو یو په د سیریز ګټلې ده ون ډے ته هم یو ورځنۍ لوب ته هم دغه ډول چمتواله ته باندې لري. بالکل اوس هم کته سو ګورې زمونږ سلو بھاری شي کم دی شلو ورځو کې چې دی کم چې په شلو ورځو کې نه دی یعنی 500 ورځې لوب واړي شي. احمد رحمت شاه دی احسان جاوید دا لوب واړي روزانه خپل تمرین کوي ته 500 ورځو ته پاره موږ شلو ورځو ته پاره تیارې نو هو بالکل هغه تم تیار یو ځکه چې دا موږ د لوبو ګټه دا ډېر غټ اثر کوي غوې منه. نو راځي اوس لوبغالي ته ورشو او هغه له هغه ځای سره زموږ همکار عنایت الحق یاسینی ملګری شوی. یاسینی صاحب ستړي مشي کور مودان لمړی خورته د هوا حالت وې باران خو به نه وري تاسو خو ښکار چې باران شته ستاسو تر شاته مله معروف صاحب له بده مرغه باران ډیر تیز شروع شوی هم د اصول هلدی د چې باران کیږي نن ټول او ورځ
دغه کله بل مرو کله باران دغه حالت ته چې ګوري داسې امکان نخکاری چې دغه سیالي با په خپل وخت پیل شي او ریدونکو اولیدونکو ته یادونه وکړو چې افغانستان په دغه سیریز کې لوړان دي نه دوه سیالي ګټلې دي کدا میچ کیږي او کنه کیږي په سیریز یا لړۍ باندې به اغیز نه وي اوس باران روان دي هر وخت میچ پیلېږي موږ با خپل اوریدونکو ته په بی بی سی آنلاین او رادیو باندې هم نور معلومات ورکوو د افغانستان لوري چې دا دوه سیالي ګټل شوې دي په هغه کې نوی لوبغاړي ډیر ځلیدل دي او دا تمام کیږي که چې ته نن لوبه کیږي او باران ودریږي قسمت یاري کوي نو کیدای شي دغه لوبغاړي چې د ټیسټ یا د سیریز د ګټلو فشار په پینوي کیدای شي نور خام خلوبه وکي په ظاهر خو نه کاری چې لوبه په وخت سره پیل شي خو بیا هم چارواکي لګي دي په میدان کې کار کوي هغه سیمه چې لمده یا هغه سیمه چې د باران ناغزمنه کیدای شي د هغه مخنیوي وکي اوس هم موږ ګورو دلته د افغانستان ټیم هم را رسیدلې ده د آیرلند ټیم هم را رسیدلې ده دواړه په خپل ډیسینګ رومونو کې دي هر وخت چې باران ودری دو بیا به ټاکري وخت باندې په سیمه ایز وخت په درنیم بجو باندې تاسو چول کیږي او په کو باران نوي په سلور بجو باندې پیلي ډیر مننه کوم په آیرلند کې زموږ همکار عنایت الحق یاسینی او چې د افغانستان او آیرلند ترمنځ د لوبې په اړه حل کاو چې هلته اوسوې باران ده او لوبا په ټاکلي وخت نه تر سره کیږي بیرته ورګرځو د اروپا لیگ په فوټبال اتل ولوي کې به راتلونکي اونۍ د دغو سیالیو 15 ځلې اتل اسپانیایي کلب سوویلا ل چک لوبډلې سګما اولومچ سره په برلاسه لوب کوي ځکه چې 13 شپې په لومړی لوب کې یو 0 ماته ورکړه سوبیلا له 2014 کال تر 2014 کال پورې درې ځله سر په سر د اروپا لیگ اتلولې وګټلې په نورو سیالیو کې بعد سکاتلند رینجرز د روسي له اف سي او فا څخه وګټله او د انګلند برنلی د یونان له اولمپیاکس څخه وبدله د ارسنال د پوخانی روزن کې ارسن وینګر تود هر کلای په لایبیریا کې شوای دی وینګر ته بعد د دې هواد د درناوي تر ټولو لوړ میډال ورکول کیږي د ارسنال د پوخانی روزن کې په یو اروپאי لوبډل کې د لایبیریا د اوسنی ولسمشر جورج بیا لمړنۍ روزن کې وو او په 1980 کال کې د مانوکو کلب ته راوستای وو نو خبرونه مو هم له همدې سره پات رسیدي تر بل خبرونه مو خدای مل شهر چری چی خوشاله شوم